پوهنتون ته ولاړې خیر یا غټه شوې خیر پوهنتون ته ولاړې د استاد خبرو ته به غوږ نیسې چې هغه څه وایي دا ګرده ښه کارونه دي او که سړی په ژوند کې ډېر متوجه اوسي هر کار ته متوجه کېږي ته خو هوښیاره نجلۍ یې زویه ته کوم داسې یې لکه نور نجونې خو زمری یې زمری زویه هغه در دغه ښه کارو پورې یو پوښتنه راته پیدا سوه په دنیا کې خو رښتیا هم ډېر ښه کارونه شته تر ټولو ښه کار به څه شي رښتیا هم په دنیا کې ډېر کارونه موږ تاسو چې ګورو د ښه کارو په نامه باندې خلک یې کوي یا سوي دي یا کېږي پر واده باندې وفا کول دا ښه کار دی مثلا درواغ نه ویل ښه کار دی چا ته پور ورکول ښه کار دی د میلمه احترام دا ټول هغه چې ښه کارونه بلل کېږي خو په کتابو کې لیکلي دي او دغسې ما چې د علماو څخه اورېدلي دي وایي تر ټولو ښه کار بیا دا دی چې سړی پر بدو باندې ښه وکړي ځکه پر بدو باندې په ښه څه ترخه دي مګر میوه یې ډېره شیرینه ده په دې خاطر چې سړی کله چا سره څوک بد درسره وکړي نو د ستا په زړه کې د هغه لپاره د انتقام او د غچ اخیستلو یو دغه د اور څپې نو کله چې ته غواړې دا د اور څپې په احسان باندې مړې کړي دا اسانه کار نه دی نو ته د هغه سره احسان وکړي هغه هم د فکر کوي دی به زما څخه انتقام واخلي مګر ته راولاړ شې د دې وجه چې انتقام ځینې واخلي هغه ته هغه وبخښې او دغه هم وکړې د بخښلو تر څنګ د هغه سره نیکي هم وکړې نو هغه بیا تر عمره پورې داسې څه چې تا به خپل د احسان په تار باندې بند وتړئ یو چا لیکلي ول هغه لوی دیب چې په زنځیرو څوک نشي تړلی خلک یې د احسان په نري تار باندې تړي او په دې اړه به رحمان بابا هم څه ښه ولیدي وایي که بل بد کار ته ښه ورسره وکړه هر یو نخل چې میوه لري سنګسار سي نو کله چې تا په ډبرو خلک ولي تاسو خلک تا خلک زری ته وایي پوه چې زه په ټولنه کې یو څوک یم نو موتی څوک یم نسبت نور د راجپانو زه مخته یم نو وایي ته چې نور څه مخته یې نو څه به حوصله او زغم هم ولرې نو که څوک بد کوي باید موږ تاسو ښه ورسره وکړو خوشحاله بانه وایي که ول بد کانې څنګه دی وایي زما بیت راته تېر سو زه خوشحال یم زما داز ده څوک چې بد کړي زه به ښه کړم زه خوشحال یم زما داز ده موږ به د خلکو سره ښه کوو ښه والی دی چې انسان یو ځای ته رسوي او بیا دغسې ښه لکه دا چې دي دا نو بیا بیخي هېڅ دغه نه لري زوال نه لري د دې پورې ما ته مې یو بیت راغلی ښه سړی د چا په بدو نظر نه کا ښه سړی د چا په بدو نظر نه کا چې څوک بد ورسره کاندي دی به ښه کا دی به ښه کا نو دا ګوره ښه سړی دا سو دا ښه سړیتوب معیار سو ځکه ښه په ښه داسې لکه دوکاندار څه شی رانیسي دا خو دغه نه سو ته پیسې ورکوې تا شی درکوي دا ښه په ښه سول او کله چې ته پر بدو باندې ښه کوې دا ډېره لویه خبره ده میوه جانه دا درته که نه دی او هغه په ټولنه کې پر چا باندې ځان ګرانول یا د هغه په زړه کې ځای پیدا کول دا وده بیا څنګه انسان مطلب دا څنګه موږ په ټولنه کې په خلکو باندې ګران سو هو داسې وایي دا ښه خبره ده دا هم ډېر لارې لري خو زه به لنډ ووایم ځکه چې وخت کم دی په لږ وخت کې به ډېرې خبرې وکړو هغه دا دی چې کله چې په ټولنه کې یو څوک په کوم نامه باندې په ښه نامه باندې د دې خوشحاله کېږي په هغه نامه ورته وایاست صحیح سو او چا ته سلام اچوئ دا یې دویم او درېیم کله چې هغه مجلس ته راغلی ځای ورکوئ تاسو پوهېدلئ څوک چې مجلس ته راسي سړی وارخطا یې چېرې کښېنوه ته ورته راځه راځه دلته ما څنګ ته کښېني پس سړی وګوري نور ځای هم خالي نو دا سړی که ته راورسې په ټولنه کې دا درې کاره وکړې چې خلکو ته سلام واچوې او په کوم نامه چې دی خوشحاله کېږي په هغه نامه ورته ووایې او ته څنګ په مجلس کې چې دی راسي ته ځای ورکړې نو ته به د خلکو په زړونو کې ځان لپاره ماڼۍ جوړې کړې او به همیشه ته دغه په زړه کې ژوندی یې او هېڅکله به تا پسې هغه نه بد وایي نه سره بد کوي نو دا خبرې دي چې د پوهانو کړي دي عالمانو حتی د دیني خبره هم دغسې ده په دیني کتابو کې راغلي چې غواړې چې په خلکو باندې ګران شي دا درې کاره کوه نو الله دې موږ توفیق راکړي چې ښه کارونه وکړو پر بدو باندې ښه وکړو او خلکو په هغه نامه ووایي چې دوی په خوشحاله کېږي سلام ور واچوو او تر څنګ په مجلس کې راته ځای ورکړو